د ننګرهار ولایت د کرهنې او مالدارۍ ریاست له لورې د دې ولایت د شپږ ولسوالیو د اووه شوراګانو سره د اوبو د تنظیم په برخه کې د نږدې 250 میلیون افغانیو په ارزښت د پروژو د پیل کېدو هوکړه لیکونه د یو مطبوعاتي کنفرانس پر مهال لاسلیک کړل. یاد کنفرانس ته چې د تلي په 9 رسنیو دفتر کې ترسره شو، پر مهال یې ننګرهار ولي شاه محمود میاخیل وویل د کرهنې او مالدارۍ وزارت ته یې د یو شمېر پروژو وړاندیز کړي وي چې د نږدې 250 میلیون افغانیو په ارزښت د اوو پروژو تر منظورۍ وروسته د شپږ ولسوالیو شوراګانو سره د عملی چارو د پیل کېدو په موخه قراردادونه لاسلیک کوي. هغه زیاته کړه یادې پروژې د کرهنې او مالدارۍ وزارت د پراختیایي بودیجې څخه په کوټ په چیراګام غنیخیل روداد کوس کونړ او ګوشتې ولسوالیو کې د درې میاشتو په موده کې ګټې اخیستنې ته سپارل کېږي. ښاغلي میاخیل وویل دا پروژې د سیمې د شوراګانو په همکارۍ تطبیق کېږي او د شوراګانو مسؤلینو ته یې لارښوونه وکړه چې خپلو خلکو ته د شفافیت په موخه د پروژو په اړه بشپړ معلومات ورکړي. همدار راځي هیله وښوده چې پروژې په معیاري ډول عملي شي، د کار پر مهال خلکو ته کاري فرصتونه برابر شي او تر جوړېدو وروسته ترې ساتنه هم وکړي. نن الحمدلله وو پروژې په شپږو ولسوالیو کې دا د زراعت د وزارت لخوا منظور شوي دي او دا پروژې به د شوراګانو د مشرانو سره قرارداد لاسلیک کېږي او د دې مجموعي قیمت تقریبا 240 میلیونه ده. زیات چکډمونه او د اوبو ذخیرې دي، ځکه چې اوبه موږ تاسو لپاره خاص اهمیت لري. په اطرافونو کې اوبه که زموږ استاسي ځای کېږي، یو وخت اوبه لیرې بل وخت یې کمي، نو دا چکډمونه ګټه دا ده چې په کاریزونو کې په کویانو کې اوبه بیا هلته ذخیره کېږي او ضایع کېږي نه، ګټه رسوي وروسته. نو دا پروژې چې دي د کوټ په چیروګام روداد غنیخیل خیوا او ګوشتې په ولسوالیو کې دي. یو دوه مهمې خبرې لرم چې یو دا ده چې دا پروژې د ولس سره امضا کیږي او بالاخره زموږ ولس د دې ظرفیت باید پیدا کړي چې خپلې پروژې په خپله عملي کړي، دې کې ضایعات کم وي، خلکو ته کار پیدا کیږي په محیط او سیمه کې، مالکیت د پروژې په خپله د خلکو په لاس وي او خپله پروژه بیا په خپله خلک ساتي. خو یو مهمه مسله چې دویمه ده، هغه دا ده چې دا فساد چې موږ کله ویو، نو دا فساد په هره سطحه چې وي هغه فساد دی. یو روپۍ فساد دی او یو میلیون فساد دی. د قدرت نه سوء استفادې ته فساد وایي. تا سره چې څه امکانات دي او د دې نه سوء استفاده کوي، دا فساد دی. کم د سره وي که ډېر د سره وي، نو یو دغه دا ده چې زما هیله د تاسې نه چې خپل ولس راټول کړي، هغې ورته دا پروژې تشریح کړي، قیمت یې ورته ووایي، حلاله مزدوري ګټه چې خلکو ته رسیږي دا د هر چا حق دی. دا ډیره زیاته مهمه ده چې تاسې دغه معلومات د پروژو د خپل کلی او کور سره شریکه کړئ، نو د فساد په ضد او د کیفیت د ښه والي په خاطر باندې تاسې باید کار وکړئ. کله چې فساد ورک شو، کیفیت په خپله ښه کیږي، ځکه هغه څه چې ډیزاین شوي دي هغه به ته صحیح مصرفه، که سیمنټ دی، که تیږه ده، که سیخ دی، که هر شی دی. د ننګرهار د کرنې رئیس سمیع الله نصرت وایي په یادو وو پروژو کې د کانتور د کبینونو چک د ډیمونو جوړول د ډنډونو ایجادولو د طبي ډنډونو رغولو د الوفجاتو او د ونو تخمونو کرل او د کارکوونکو استخدام په یادو پروژو کې شامل دي، چې یادې ټولې پروژې د خلکو د غوښتنې پر اساس دي او له بشپړېدو سره به یې په شپږ ولسوالیو کې 1100 هکتاره ځمکه خړوبه شي. هغه زیاته کړه د یادو پروژو د قرارداد لاسلیکونو یې د سلنه ولوسی ونډې په اغېستو سره د ستاندار، هیبت خیل، تنګي خیل، سوروډاک، د 9 ویالې، ناصر قلعه او سوروډاک شوراګانو سره د عملي کېدو په موخه لاسلیک کړي. د نن ورځې پروګرام چې په ننګرهار ولایت کې د ابریزو د تنظیم د پروژو اعلان دی، جناب والي صاحب دغه پروژې زموږ په شپږ ولسوالیو کې اووه پروژې دي چې دغه پروژې نږدې 240 میلیونه افغانۍ زموږ انکشافي بودیجه ده. او دا لومړنۍ پروژه په کوټ کې ده چې ستاندارو په نوم باندې کلي کې ده، د غاړې شورا ورته موږ وایو، دغه شورا ده او بل هم کوټ د بدخیلو شورا ده. د تقریبا د هرې یوې جدا جدا پیسې دي چې د 1.8 میلیونه
د بلدې څلور میلیونه درې لکه درې پنځوس زره همدارنګه په چیر وګام کې تنګي خېل دي او دا د تنګي خولې شورا ده چې دي کې څلور میلیونه دوه لکه درې ویشت زره روپۍ دي همدارنګه روداتو سورډاک دی چې په دې کې دغه د سورډاک شورا ده او دې سره اووه میلیونه او یو لک نهه اویا زره افغانۍ دي همدارنګه غني خېل دي د شینوارو لویه ولسوالي په دې کې هم د فیض الله خان ویاله ده او د هغې شورا ده نشتمې ویلې نو دې کې هم تقریبا شپږ میلیونه او پنځه لکه افغانۍ دي همدارنګه خیوه ده ناصر کلا یا د صورت شورا چې مونږ تاسو ورته وایو نو په هغې کې نږدې اووه میلیونه او دوه لکه څلور پنځوس زره افغانۍ دي ګوشته د ګوشتې سورډاک دی چې هلته سورډاک شورا ده او د هغې سره به مونږ قرار امضا کوو د شپږ میلیونه درې لکه او اووه اتیا زره افغانۍ وو په دغه پروژو کې د ګبینونه دي چک ډیمونه دي کانتوار یا د اوبو د ذخیرې هغه سیستمونه دي خاص همدارنګه د جندونو جادول دي طبي جندونو لغول دي د الوفي یا د الوپجاتو کرنه ده په دې کې او د ونو تخمونو کرل دي همدارنګه په هر پروژه کې د یو یا دوو نفرو استخدام دی همته د شورا لخوا نه چې هغه کې به کار کوي سره او د دغې پروژو له طریقې به موږ وکولی شو چې زر جریبه ځمکو ته په منظم شکل ابیاري او بخار ورته ورسېږي د شوراګانو په استازیتوب مولوي ضیاءالحق د ولایت مقام او کرهنې ادارې څخه مننه وکړه چې د دوی په غوښتنه یې د دوی په سیمه کې د دوی له لارې پروژې پیل کیږي او ډاډ یې ورکړ چې په ښه کیفیت او شفاف ډول به خپلې چارې ترسره کړي اولا د والي صاحب نه ډېره مننه کوم د ولسونو او د شوراګانو په استازیتوب چې ښایسته اداره برابره کړې ده او بیا د رئیس صاحب محترم نه ډېره مننه کوم او ډېرې ښې پروژې دي پروژې دا چې الله جل جلاله فرمایي چې هر شی د اوبو نه ژوندی دی هر یو شی د اوبو نه ژوندی دی او نن د اوبو د راټولولو یا د اوبو د ذخیره کولو په نیت باندې ناست یو کار دې وکړ د دې ساتنه به وکړو انشاءالله او کوم ځکه چې کوم ته خدمت ته اجتو انشاءالله ټول شوراګانو رسان ناست دي که مونږ ته مالي اجت دي که جاني اجت دي که زمونږ په هر شي باندې د پروژې د ساتنې حفاظت لپاره کار کوي انشاءالله مونږ ورته ځي نوموړي زیاته کړه چې د پروژو له بشپړېدو وروسته به هم ولس وهڅوي تر څو د پروژو په ساتنه کې خپل مسؤلیت ترسره کړي